زتاس پر ټول دا خبره کوم چې من تم غوخي ټولي خرابې کړی او دا علي خپل ته منګه نرم غرزولې دا او درې ورځې مولا عبدالله در کوم د بجلی په باره کې درې ورځې او په درېما په سلورم ورځ به د کارخانو لیان په سیزم او خړې تناو می راکټ کړې بیګا بلش پام او بس نو پویږي نو د باندې پتکاش کومه لار دیم نن ته پیری کین یاد لار دیم په دې فلم دارو منور دا دیم ته او بس نو دا خبره درښتې درنه نه ساده بر په مال بل سټی کی د پانشیر دل پورن نه بر او درې ورځې سلو ورځې مولات می دل دار کو پای جان کار سی می سره وکړ نو په کوم دل سره او درنم ختمه او بس نو رار سه په دات په درې ورځې دي کی خیری چې دا د غشي او بس په ډیم باندې ورځم هی کی واجب په ورځم ما سره هیڅ حکم نه او ته ما شول او قرض ارج کی به دی چې بجلی د غشي نه به ټول په کوټو باندې ودانه ودای سبا ټول ورشي درنه سبا به ټول ورځې زم در سمال ته مربل سیټ ته زم در زم بار سبا سهار زه در زم او ته ګور بیا ځم سلام استاد حضور ما کته ټول خو يم خو نه گا وشو ټیکی کی په ولې باندې ټیکی کی تر بیا کې زره سره ما قران نو دي د اسلام آباد ته پورې مزيبواري بدلا کوم او سبا ټول راځي خوندو السلام علیکم کی وای السلام علیکم با خبر ختم کړی نو نور خبر منده چې قات د غنرا دیو